سلام او درناوی تاسو د سولې پروګرام ګورئ زه مرګلې واسینم کله چې د سولې او روغې جوړې خبره راځي په دې وروستیو کې دا علامات په عملی ډګر کې کم ښکاري خلک یوازې قرباني کېږي وژنې دوام لري طرحه خبره ده او په بیلابیلو سیاسي کړیو کې زمزمې مختلفې دي هغه څه چې د دوهې د لومړي پړاو بین الافغاني مذاکراتو په پایله کې یوې نتیجې ته ورسېدل د کړنلارې اصولو پر سر په یوویشت مادو کې هوکړه وه په لومړي پړاو کې دا هوکړه هم وشوه چې باید د اجنډا د تکمیل لپاره په ځینو مسایلو چې د دواړو لورو لخوا ځینې په مستقیم او ځینې غیر مستقیم ډول مطرح شوي دي او اطلاعات یې پاک له ترلاسه شوي دي هم راپورته شول په دې مسایلو کې چې د طالبانو له ادرسه ځینو منابع وویل ګویا طالبان غواړي د ځینو نورو کړنلارو لکه د اهل حل عقد د شورا په واسطه د مشرتابه ټاکل د حکومتي چارو د پرمخ وړلو لپاره په ټاکنو باندې د طالبانو ځینې ایرادونه او مخالفتونه او په ټوله کې د ډیموکراسي په زړه کې د جمهوریت څرنګوالی هغه څه دي چې نن د معاملې تر حده پورې رسېدلی ښکاري کابل چې د افغانستان اسلامي جمهوریت په راس کې اوس واقع دی او رهبري یې په غاړه لري د دغه نظام د ساتنې ټینګار کوي وایي چې جمهوریت د خلکو حق دی او باید رهبر د ټاکنو په وسیله ترسره شي تازه د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح په کابل کې د یوې ناستې په ترڅ کې بیا په دې مسایلو ټینګار کړی هغه وایي نه د کویټې شورا او نه هم د پېښور شورا بلکې د افغانستان د خلکو سرنوشت به د اوسني نظام په چوکاټ کې ترسره کیږي د دویم پړاو بین الافغاني مذاکراتو څرنګوالي په هکله د ولسمشر بل یعنی دویم مرستیال سرور دانش هم نن تازه څرګندونې کړي ویلي دي چې دا ځل پړاو کې باید په اوربند دواړه مذاکراتي ټیمونه هوکړه وکړي خو د طالبانو په اجنډا کې د اوربند مسله ډېر نږدې نه ښکاري ځینې وایي د طالبان له ادرس او اوربند وروستی پړاو دی کله چې ټول مسایل نهایي شي د حکومت څرنګوالی راتلونکی نظام او دغه راز نورې هغه غوښتنې چې د سیاسي ډګر او دغه راز د افغانستان د ټولنې د سیاسي فرماندارۍ او حاکمیت پورې تړاو لري لا هم ګڼې پوښتنې مطرح دي اوس ډګر ډېر خونړی دی قربانیان یې ډېر خلک ورکوي او زیاتره هغه کس قرباني کیږي چې یوازې په منځ کې د سون توکو حیثیت لري باید طرحه ایجاد شي باید وژنې وشي او دې ته ورته نور مسایل تحلیلیږي خو په ټوله کې د خلکو زعامت باید څه ډول انتخاب شي دا تر دې وروسته تر ټولو تاوده مسایل دي طبیعي خبره برېښي چې جمهوریت به پر جمهوریت او د طالبانو د امارت به د امارت یا امارت ته نږدې پر ځینو نورو اساسي اصولو ټینګار کوي دا چې د ولسمشر لومړی مرستیال په دغه موضوعاتو کې نورو کوم مسایلو ته اشاره کوي په اړه یې دا رپورټ وګورئ پاکستان ته د ملا برادر په ورتګ ناراحته دی او د طالبانو پر ضد جدي دریځ نیولی د ملګرو ملتونو د ورته والي په ناسته کې د خبرو پر مهال امرالله صالح وایي زعامت باید د افغانستان خلک وټاکي نه د کوټې او پېښور شوراګانې نوموړی وایي چې سوله په ارزښتونو طبیږي او که پرې پښه کېښودل شي سبا به سوله راشي زیامت شورای کویته، شورای پشاور، شورای العقد، شورای فلانی، شورای فلانی، شورای قومی، شورای مصلحین، شورای مخیرین اینمی نباید زیامت تعیین کنه د ولسمشر لومړی مرستیال وایي چې د وروستیو کلونو لاسته راوړنې او د افغانستان د خلکو قرباني هیڅکله دوی ته اجازه نه ورکوي چې معاملې ته غاړه کیږدي سر از اینی خط استاد است مرگ بدار آویخته شدن سینه تکه تکه به گور رفتن به مراتب شرف داره نسبت به او توافقنامه که من حق رای از ملتون بگیرم و به یک حلقه خاص بتون به نام معامله سال دغلته د ځوانانو په منځ کې هم د سولې بحث دی او دا چې ځوانان څرنګه وکړی شي د یو سفیر په درلودو سره د هیواد د نږدې شپېته سلنه دریځ څخه د پخلاینې په میدان کې دفاع وکړي نو لکه په نور ارسو کې چې تاسې باید په تصامیمو کې داخل سي همدغه ډول سوله هم چون ستاسې په سرنوشت باندې بحث دی ستاسې پر آینده باندې بحث دی دې کې باید تاسې زغرنده رول ولري په کابل کې د ملګرو ملتونو د ورته والي پروګرام د سولې په بهیر کې د یوه استازي په ټاکلو سره د پنجشنبه په ورځ پیل شو او شپږ کمیټې د دې استازي د ټاکلو لپاره سلا مشورې کوي له کندهار د ولسي جرګې پخوانی غړی عبدالرحیم ایوبی له پلازمېنې کابل د پوهنتون استاد موسی فریور او دغه راز له کابله د سیاسي چارو تحلیلګر فضل الرحمن اوریا را سره دا شی په پر لیکه دي درې ورته ډېر ښه راغلاست ویم ډېره زیاته منه کوو چې زموږ بلنه ومنلې ده
اوریا صاحب، اساسی مسئله دا ده چې په ټوله کې اوریا صاحب را سره ده؟ اوریا صاحب ته په تمه کېږو. ایوبی صاحب، تاسو سره به دا پوښتنه مطرح کړو. امرالله صالح، لکه څرنګه چې تاسې په رپورټ کې واورېدل، وایي چې تکه تکه شم، سینه مې څیرې شي او هر څه چې کېږي ودې شي، خو هغه فرمایشونه نه مني چې د جمهوریت د قربانۍ په معنا کېدلی شي. ستاسو برداشت څه دی له دې خبرو؟ د انټرنیټ وضعیت ډېر خراب کاری ایوبی صاحب. زه ډېره بښنه غواړم ایوبی صاحب، زه ډېره بښنه غواړم. په کابل کې لا انټرنیټ ډېر کمزوری، نو کندهار کې خو خامخا دا وضعیت وي چې ستاسو په خبرو باندې ډېر پوه نه شو. کله چې الف بی تی وایي الف مرازی او اخره کې مونږ قاف اورو، په منځ کې څو په دې نه پوهېږو. له دې امله نو زموږ همکاران هڅه کوي چې اړیکه پرې له سره بیرته اړیکه تامین کړي. زیاتره وخت داسې کېږي زه خپله نه پوهېږم ولې، خو موږ به هڅه وکړو چې تاسو سره نورماله اړیکې ولرو تر څو ستاسو نظریات لیدونکو په منظم ډول ورشي. فریور صاحب را سره پر لیکه دی. جناب استاد، آقای صالح تاکید داره اگر سینه پاره پاره شود تکه تکه شوم، معامله هایی که در راست نمیپذیرم. هدفشان واضحاً چه هست و در کل در صحنه سیاسی و استیج سیاسی افغانستان چه جریان داره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بین استایی با عرض سلام به شنوندگان و بینندگان رادیو تلویزیون شما، شرکای حاضر در بس و تیم تکنیکی تام، متاسفانه در افغانستان با مقوله سال بازی جریان داره و هیچ کس حاضر نیست به خاطر منافع شخصی خود عدول کنه و به منافع ملی احترام بگذاره. سال یک موضوع فوق العاده اساس ملی است که بدون عدول از مواضع قبلی و بدون دادن قربانی ناممکن است که در افغانستان متحقق شود. صدای من رو داره؟ بله جناب استاد، ادامه بدین. بله، اظهارات آقای صالح معاون اول رئیس جمهور ما شنیدم. در این شک نیست که بعض ارزش‌هایی است که حکومت یا تیم مذاکره کننده حکومت مدعی است که باید این در جریان مذاکرات سال مد نظر گرفته شوم. یکی از او گپا حق رای یا حق آزادی رای شهروندان افغانستان است. من فکر نمی‌کنم که تحریک اسلامی طالبا در گفتگاه سوله که با حکومت افغانستان داره بر حق رای که حق مسلم شهروندان افغانستان است و حقوق اسلام هم به او جدا معترف است از این کار کنه. بنان من فکر میکنم که برای رسیدن به سوله ما باید حاضر با هر نوع قربانی باشیم و از گفتار و دیالوگ که باعث مخشوش شدن فضای مذاکرات میشه جدا باید پرهیز کنیم، یا به بار دیگه بجای ادبیات خشونت باید ادبیات صلح مورد استفاده قرار بدیم و در کاربرد کلمات جدا منافع اولیای اسلام و افغانستان را به نظر بگیریم. حالا سوال اینجاست جناب استاد که آیا آقای صالح من حیث معاون اول رئیس جمهور مسائل را که اشاره میکنن، میگن که اگر مسئله این باشه که پیش دشمن سرخم کنیم، به عزتی بزرگتر از این وجود نداره. اگر صلح هم تامین شوه، این یک صلح با عزت نخواهد بود. دیدگاه شما؟ ببینین، ما با کاربرد ادبیات خشن و جنگالود نمیتونیم به صلح برسیم. کارشیوه یا طرز العمل مذاکرات که بالاتر از ما دو طرف روش کار کردن، یکی از اهدافشی بود که دو جانب با کمال احترام با سه صدر در میز مذاکره یا بالای میز مذاکره بشینند و گپا و مواضع یکدیگر را با دقت و با تحمل و با تعامل بشنوند. هرگاه ما پیش از آغاز مذاکرات صلح که اجندای اصلی هنوز روش توافق هم صورت نگرفته، با ما از کلمات توهین‌آمیز، کلمات که نفرت انگیز است، هر دو جانبه میگم، من یک طرف نمیگم، اگر باز استفاده کنیم این فضای مذاکرات پیش از پیش تیره و تار می سازه و امید برای صلح بسیار بسیار کم رنگ می سازه.
د شک نیست که آیت جمهوری اسلامی افغانستان و آیت تحریک اسلامی طالبان دارای یک سلسله مواضع هستند پورا در اجندای خود به یکدیگر تحویل دادند و به مو خاطر گویا سه هفته مذاکرات به تعویق افتاد تا دو جانب برن با رهبران خود روی اجندا مشوره کنند. ولی یک سوال وجود داره جناب استاد، میخوایم دیدگاه شما را داشته باشیم. در نهایت و در فرجام ما میرسیم به یک مسئله که خب چگونگی نظام آینده افغانستان در صورت مصالحه و تعامل با طالبان چگونه خواهد بود؟ آقای صالح قبلا چون این آخر خط خواهد بود امروز مطرح میکنه، آیا صلح به قیمت فدای یعنی قربانی جمهوریت فکر میکنین باید به مردم افغانستان قابل پذیرش باشه؟ و آیا در این تعامل کابل آماده این قربانی خواهد بود یا نه؟ ببینین متاسفانه علی رغم که در افغانستان که ما زیر سایه همی حکومت زندگی میکنیم تعریف واضح از جمهوریت صورت نگرفته که مراد از جمهوریت و مزاپلهش که اسلامی است از نظر ارباب حکومت یا ارباب اقتدار در افغانستان چی است. اگر مراد از امو حقوق ثابته است که شهروندان مسلمان در یک نظام اسلامی داره هیچ معنی بس نیست. یکی از آزادی ها آزادی های سیاسی است و آزادی های فردی است که در چوکات قانون تعریف میشه و کثرت‌گرایی سیاسی است و اصل انتخابات است که اسلام را میپذیره چی به شکل انتخابات عامه یا از طریق شورای اعلی بر ترتیبی که است سر از این بعدا مذاکره صورت خواهد گرفت و خصوصا آزادی بیان و آزادی اجتماعات و آزادی رسانه ها البته در چوکات قانون باز تعریف میکنیم. مراد ما و مراد اسلام هم از آزادی آزادی لجام گسیختن است، آزادی قانونی است، حدود آزادی را قانون تعریف میکنه و هیچ کس نمیتونه از حدود قانون تخطی کنه. سپاس جناب استاد. و مسئله دیگه هم برمیگردم ایوبی صاحب، بیا هم تصویر که اتستون زیری هم کاران حادثه کوي چې دا مشکل حل شي. وریا صاحب تاسو سره به بحث ادامه ورکو. کابل څه غواړي؟ ښاغلی صالح څه غواړي؟ وایي سینه مې تکه تکه شي، څیری شي او سر مې ولاړ شي او بالاخره دښمن ته سر ټیټول چې حتی پایله یې سوله هم وي هیڅ عزت نه لري. دغه څرګندونې په څه معنا دي؟ یعنی هغه څه چې کابل ته مطرح دي واقعا کومه معامله پرې روانه ده چې موږ نه یو خبر، خلک نه دي خبر، یو څه داسې شته دي چې بالاخره بیرته ورځي د یو بل پر وړاندې د پوځي تعامل او د پوځي کشمکشونو او ویجاړیو خواته، که نه داسې یو څه شته دي چې په هغې باندې بحث کېږي؟ شاته څه روان دي؟ دومره حساسیتونه د څه لپاره؟ مننه عباسی صاحب. لومړی تاسو او بیا درنو میلمنو او درنو اوریدونکو ته مو د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. جناب عباسی صاحب، د دواړو خواوو څخه د خبرو اترو لپاره پلاوی ټاکل شوي دي او پلاوی دا صلاحیت لري چې سرې او شنې او سپینې کرښې د میز په سر باندې یو د بل په وړاندې تعین کړي. که چیرې کوم بل چارواکی راجګیږي مخکې له دې چې پلاوی د میز مذاکرې ته کښېني، سرې کرښې ټاکي. دا په دې معنی ده چې څوک خبرې نه مني، څوک سوله نه مني او څوک اصلا په خبرو اترو باندې باور نه لري. څو ورځې مخکې ډاکټر صاحب غني هم یو بله سره کرښه ویستله چې خبرې اترې د کور دننه وسي. دا دویمه سره کرښه ده. دا په دې معنی دي چې دوی په خپل پلاوی باندې باور نه لري. که دوی په خپل پلاوی باور لري، دوی په خپل پلاوی ته صلاحیت او مسؤلیت ورکوي، نو پرېږدي دي چې دا پلاوی د میز په سر باندې یو بل سره چنې ووي او خبرې اترې وکوي او یو بل ته قناعت ورکي او یو بل ته سرې کرښې وباسي. اما اوس چې ارګ په سیستماتیک ډول باندې سرې کرښې باسي، دا د دوی ناتواني، ضعف او یوازیوالی ښیي او دا د دوی نه اشراف په خپل یوویشت کسیزې پلاوي باندې ښیي. د بېلګې په ډول باندې منصور صاحب په خپلو خبرو کې وویل چې زه زما په مقابل کې یا ما ته فقط د سولې عالي شورا یعنی ډاکټر صاحب عبدالله مسؤلیت لري، ډاکټر صاحب غني فقط د مشورې صلاحیت لري. یعنی په دې معنی چې پلاوی په دوه برخو ویشل شوی ده.
اکثریت شپارس اولس نفره په دی باور دی دی پلاوی چې صلاحیت له ډاکټر صاحب عبدالله او د صلح علي شورا سره ده او له دوی سره په تفاهم او د دوی له عوامرو نه په اطاعت سره باید مذاکرات مخکې بوزي او ډاکټر صاحب غنی په قد د مشورې صلاحیت لري او ډاکټر صاحب غنی ته په قد درې څلور نفره د پلاوی غړي پاتې دي چې د ده له احکامو او خبرو څخه اطاعت کوي نو هماغه ده چې ارګ مجبوره کیږي دا چې اشراف په یوویشت نفرو باندې نه لري مخکې له دې چې خبرې پیل سي سری او شنې کرښې وباسي خو هغې ته چې تاسو سرې کرښې وایې اوریا صاحب امرالله صالح په بل نوم یادوي ارزښونه یې بولي وایي که دغه ارزښونه تر پښو لاندې کړو نن نو سبا سوره راځي اوس دا کوم ارزښونه دي هدف یې څه دی دغه ارزښونه خو د پلاوی صلاحیت ده چې هلته وټاکي او په دغه ارزښونو باندې په صلاحیت او مسؤلیت خبرې وکوي که ارګ لا له وړاندې ارزښونه ټاکي او د ارزښونو په وړاندې سرې او شنې کرښې وباسي نو خو بیا پلاوی ته هم ضرورت نشته مذاکرو ته هم ضرورت نشته نو همدوی چې هر څه کوي هغه دې وکوي نو زما په اند باندې ارګ اوس یوازې پاتې ده او دا یوازې توپ د دوی کارندوی ده چې دغسې کرښې وباسي او اختارونه ورکوي او په خپل پلاوی باندې باور نه لري زه فکر کوم چې په پلاوی کې تصمیم نیول سوی شپاړس اوولس کسه یا مطلق اکثریت نور له ارګ سره همغږې نه دي وخت چې دوی له ارګ سره همغږې نه دي پس داسې معلومیږي چې د دواړو ډاکټر صاحبانو په مابین کې تر اوسه پورې د اداري له لحاظه د صلاحیت خبره په رسمي او مسؤولانه ډول باندې نه ده خلاصه سوې ډاکټر صاحب عبدالله وایي چې زه مسؤول یم صلاحیت لرم او ډاکټر صاحب غني لا تر اوسه پورې ځان مسؤول آخر تصمیم څوک نیسي امرالله صالح د ولسمشر لومړی مرستیال دی سرور دانش دوه مرستیال نه په یو ورځ باندې دواړه اجنډا ټاکي راځي څرګندونې کوي همدا مسئله چې تاسو ورته اشاره کوئ ډاکټر عبدالله خواته د حکومت 50% ځان شریک بولي مصالحه علي شورا ریاست لري چې د شورا دره کې هم نشته او د مصالحې هم خو سفرونه یې ټولو ته معلوم دي په دغسې یو وضعیت کې اخري تصمیم څوک نیسي حکومتي استازي په ځانګړې توګه ارګ وایي چې اخري تصمیم ولسمشر نیسي او ګوري کنه اول خو په ارګ کې اجماع نشته دولت کې اجماع نشته حکومت کې اجماع نشته وخت چې راځو په دا تیکه او پارچو باندې غږیږو نو اوس وضعیت داسې راغلی ده چې اکثریت آزاد د پلاوی په دې باور دی چې تصمیم باید سپیدار ونیسي او موږ د سپیدار له هوکړو دستورونو او تصامیمو نه اطاعت کوو او ارګ فقط موږ ته د مشورې صلاحیت لري نو داسې ویلی سو چې د ارګ او سپیدار تر مابین یو نرمه جګړه ادامه لري او په دغه نرمې جګړه کې شاید په آخرین تحلیل کې سپیدار وړونکی وي ځکه هلته اکثریت ده او په څنګ د دې کې دغه اکثریت به وکولی سي چې په دوحه کې کوم وخت کې چې خبرې اترې پیدا کیږي پیلیږي هلته د اسلامي امارات له پلاوي سره به وکولی سي چې زر ګډه ژبه پیدا کړي زر ګډې نقطې سره پیدا کړي او زر په خپل مابین کې سره همغږي وکوي او ارګ له دغه همغږۍ نه هم ډارېږي او له دغه چې هلته ګډې نقطې سره پیدا کوي له دغې نه هم ډارېږي او ارګ داسې فکر کوي چې په آخرین تحلیل کې به سپیدار او اسلامي امارات یو هوکړې ته سره رسېدلی وي او زه به بیرون پاتې سوی ما ډېره مننه اوریا صاحب صحیح نور مسایل هم شته نور مسایل هم شته وخت ته په کتو د نورو میلمنو وخت هم باید ورکړو ایوبي صاحب اصلي هدف څه دی د کابل دننه په اصلي مقر او د قدرت په محور ارګ کې د امرالله صالح څرګندونې دا دي چې نه غواړو د کویټې او پېښور شوراګانې زعامت وټاکي په داسې حال کې چې مذاکرات لا تر اوسه اجنډا پر سر رسمي خبرې نه دي پیل شوې او ټاکل شوې د جنوري په 15 دا کار وشي وار له مخه د جمهوریت سودا کول د ارزښونو مطرح کول د کویټې او پېښور شوراګانو لخوا د زعامت انتخابول دا مسایل ولې مطرح کیږي په داسې حال کې چې یو انتخاب شته هغه مذاکرات دي بسم الله الرحمن الرحیم متاسفانه چې د افغانستان د حکومت د سولې پر پروسې باندې موږ ته اول
تر اوسه پورې شک شو. دومره خبره دا ده چې تاسو د افغانستان د مذاکراتي ټیم د څو مختلفو غړو چې په هغه کې تاسو د محترم لوجن صاحب او همداسې د منصور صاحب خبرې واورېدلې چې د افغانستان حکومت تر اوسه پورې و خپل مذاکراتي ټیم ته هغه ختمش چې دوی ورباندې مذاکره وکړي یا هغه صلاحیت چې دوی ورباندې بحث وکړي یا هغه د افغانستان د حکومت رسمي غوښتنې چې په میز د مذاکره کې باید مطرح شي تر اوسه پورې نه دي ورکړي. تر ټولو لویه ستونزه د افغانستان د حکومت د سولې په موجوده موضوع کې چې د تیرو دوو کلونو را په دې خوا ده تر اوسه پورې د ارګل د سپیدار په باندې اجماع نه ده. یعنی د افغانستان حکومت که سوله نه تخریبوي نو د سولې د نه تخریب تر څنګ بې کفایتي دومره حوض ته رسېدلې ده چې دوی د افغانستان د هغه مشرانو د هغه مدني فعالانو سیاسي اعضابو چې د موجوده نظام د پراوستلو کې او د موجوده نظام په بقا کې د سر او مال په تاوان باندې موجوده نظام د ځینې مسائل شته دي جناب جناب ایوبی صاحب. کابل وایي کله چې موږ 15,000 په ځای 15,500 بندیان خوشي کوو، کله چې د دوحې پر بنسټ د مذاکرات د دوام سره هوکړه کوو، کله چې د طالبانو لپاره هغه ډول چې ډېرې دوی فرمایشونه ورکړه هماغه ډول خپل ټیم استه او د دوی او د امریکا ترمنځ مذاکرات د دوی له شتون پرته ترسره شو، هغه منو، بیا ورپسې پرله پسې ګامونه منو، ولې د طالبانو له ادرسه چې کله بیا موضوع ته ګورو آیا داسې یو څه شوي دي؟ ځکه باید دواړه خواوې پر مخ ولاړ شي. که طالبان نن په ټولو خبرو ټینګ پاتې کېږي او آخر د ورځه کې بیرته تاسو ته دا مسله مطرح کوي چې دا جمهوریت فاسق او امارات پرته له دې بله هیڅ وکړه نشته، هغې وخت کې ناګزیري همدا وي چې څو کاله دا پروسې دوام پیدا کړي او اخر کې په همدیزي کې بند پاتې کېږي، بیا به نړیوال فشارونه هم ډېر وي لکه اوس هم شته په ځانګړې توګه د امریکا په دغسې یو حالات کې. فکر کوئ که تاسو حکومت کې وای، تاسو د امرالله صالح په ځای وای، آیا متفاوت دریځ به مو خپله و؟ که متفاوت وای څه مو کول په دغسې یو وضعیت کې؟ خپل ذات کې د ماوین صاحب د دې خبرې سره موافق یم چې دی وایي چې مرګ بهتره دی نه وسو اشخاصو ته د افغانستان د خلکو د سرنوشت موضوع په لاس ورکوه. زه په خپل ذات کې د امیر ماوین صاحب امیرالله صالح خبره د افغانستان د ټول هغه ملت ته چې هغه ازادي استقلالیت په خپله خاوره کې د خپل حکومت څخه غوښتونکي دي او د خپل سرنوشت د ټاکلو دپاره چې هغه انتخاباتي سیستم، اما متاسفانه په عمل کې یو شی دی، په کردار کې بل شی دی او په ویم په خپله دیانې دی په خپله دغه دیموکراسي یا دغه ولسواکي دی په خپله منلې ده، دی په خپله ورته احترام کړی دی. آیا معاون صاحب څو ورځې مخکې مقننه قوه او د لومړي میرمنې مقننه قوه چې د یو انتخاباتي پروسس له مخې چې تر ډېرو زیاتو اعتراضونو لاندې و چې دوی ځان ته مشروعیت پر اخلي پر هغو د غلو نمونې ږدي. خبره داسې ده چې کله ته د یو چا سره مذاکرې ته ځې، کله چې ته د یو نظام ننګه کوې نو د نظام د ننګې دپاره دا هم لازمه ده چې ته خپل هم نظام ته او ته پخپل هم هغه قانون اساسي ته احترام ولرې، د کوم قانون اساسي دپاره چې ته د خلکو بچانو وژنې مبارزه کوې او د ځان د وژلو دپاره هم امادګي نیسې. که چیرې واقعا په خپله پار کې دننه په حکومتي چوکاټ کې د جمهوریت ډېر ارزښونه له پامه غورځول شوي لکه د ملي یووالي حکومت 15 کاله یې په افغانستان کې د زعامت تر نامه لاندې په افغانستان خلکو حاکمیت وکړه، او په ورته حالت کې اوسنی حکومت چې بیا هم د یو سیاسي تفاهم په پایله کې رامنځته شو، بیا نو د جمهوریت ټټر وهل د سولې د پروسې پر وړاندې څه معنا لري؟ په دې هکله مشخص ځواب راکړئ. همدغه وایو چې اول تر ټولو مهمه او اساسي خبره دا ده چې معاون صاحب دم دا پیله دا چې څه سوي دي هغه سوي دي، رئیس جمهور دم دغه پیله دا چې څه سوي دي هغه سوي دي، همدغه قانون اساسي ته احترام وکړي، همدغه د ډیموکراسۍ ته احترام وکړي، د فساد مخه دې ونیسي، د بې عدالتۍ مخه دې ونیسي او خپل مذاکراتي ټیم ته دې یو داسې یو څه په لاس ورکړي چې هغه کولی شي چې د هغه پر اساس باندې مذاکره وکړي. زه په دې پوره باور یم چې د طالبانو سره د اسلامي نظام د هېڅ نوه بغیر د دې چې په عموم کې د یو اسلامي او شرعي نظام خبره کوي نو د طالبانو سره هېڅ شی نشته. یعنې طالبان داسې د یو اسلامي نظام
تشریح نشي کولی چې دوی ما او نور علماو ته خلکو ته او د افغانستان خلکو ته ورباندې قناعت ورکړي بغیر د مرګ. ډېره مننه ښاغلی ایوبی. دا چې یو څه ستونزې موجودې وې، دا د څپو ستونزه ده، د انټرنیټ ستونزه، کندهار نه وصل کېدل هم په اوسنیو حالاتو کې، او په دې سرعت چې انټرنیټ یې لري افغانستان ډېر مشکل کار وي. بیا هم موږ د ایوبی صاحب نظریات تر تاسو در ورسول. تر لنډې دمې وروسته پر دې راګرځو چې څو غږ او څو لاډ سپیکره دي بالاخره افغانستان کې د سولې په تړاو طالبانو سره کوم ډول معامله کول غواړئ؟ که نه تاسې وایي جنګ ورسره وکړو، بیرته دا 19 کاله څومره جنګ وشو، آیا نتیجه ورکړه؟ بل فرمول شته چې دا ذهنیت ژوندی کړي چې ګویا طالب حذف کړي؟ د حذف سوال تر ډېرو په باور لکه د سیمې هېوادونو یا امریکا وایي طالب استازي وایي، دغه راز په خپله ولسمشر غني ویلي هیڅ نظامي حل نشته. نو بیا نه چې نظامي حل نشته، د جګړې د له منځه وړلو لپاره میم زرما ټول ازما که نه یو داسې فورمول چې څه به بایلې څه به ترلاسه کوې، په دې بنسټ باید پر مخکې ولاړ شي. وکنه د لاؤډ سپیکرونو تعدد او دغه راز د دریځ ناڅرګندتیا، او په دې منځ کې ځینې داسې څرګندونې چې په بعض کې اشاره ورته وشوه بیا هم پارونکي دي. آیا افغانستان سولې ته نږدې کوي که نه؟ په دې تمکیږو راسره اوسئ. بیا هم ښه راغلاست. تم یو د سولې په پروګرام کې په وروستیو څرګندونو چې امرالله صالح او دویم مرستیال سرور دانش کړي دي، او په ټوله کې د سولې د پروسې نور اړخونه په ځانګړې توګه د امریکا راسره درې میلمانه وه. ایوبی صاحب چې تخنیکي ستونزه مو د بحث نه رخصت واخیست او راسره اوس نشته، جناب فریور او اوریا صاحب راسره په لیکه دي. اوریا صاحب، تعدد د مسایلو چې تاسې ورته اشاره درلوده او په ورته حالت کې هغه نور اړخونه چې په دې برخه کې مهم دي هم تاسې ورته اشاره درلوده، البته فکر کوم د فریور صاحب نوبت د دې لپاره چې بې انصافي ونه شي. فریور صاحب، سوال با شما مطرح میکنیم. آقای اوریا اشاره داشتن تعدد منابع موقفگیری در مورد صلح و جنگ افغانستان و همچنان عدم هماهنگی هایی که وجود داره سپیدار یک چیز میگه و ارگ ریاست جمهوری هم چیزی دیگره. معاونی نشان هم گاه گاه سخنان ایراد میکنه، بخصوص آقای صالح که شما در مورد آن صحبت کردین. حالا در کل تصمیم گیرنده نهایی که هست، آیا او تیم مذاکراتی که به نمایندگی از جمهوریت با طالبان یک دور مذاکرات کردن و حالا در حالت مشوره گیری هستند، و یا سپیدار که نظر به یک توافق سیاسی در آن نگاشته شده که رئیس جمهور تنها در این پروسه مشوره میته؟ تصمیم و رهبری پروسه تقریبا اشارات زیادی است که آقای عبدالله که رئیس انشوراست به دوش داره و متعدد چندین منابع خرد و کوچک دیگه هم دیده میشه. دیدگاه شما چی است حالا در مورد صلح و جنگ افغانستان و پروسه صلح کیها هست که باید نهایتا تصمیم بگیره؟ علال اصول مطابق توافق نامه سیاسی که بین آقای غنی و عبدالله باوجود آمد با میانجیگری استاد سیاف و آقای کرزی و قانونی، صلاحیت علو فصل مسئله صلح شورای عالی مصالحه و درس شاقای دکتر عبدالله باید داشته باشد. اما متاسفانه همون قسمی که از توافق سیاسی در حکومت وحدت ملی هر کدام برداشته و پنداشته های اندی خود داشتن، از توافق نامه اخیر هم که باعث ایجاد و باوجود آمدن حکومت موجود شد تعبیر یا تفسیرهای مختلف صورت میگره. شما در اولین جلسه شورای عالی مصالحه آقای غنی را دیدین که با عنوان رئیس جمهور، با عنوان آمر ناهی در جلسه شرکت کرده بود و به حساب دستور میداد که این چنین شو و آن چنان شو. این نشان میداد که آقای غنی خود در این قسمت عقب جانب میدانه و در این شک نیست که آقای عبدالله، من فکر میکنم یکی از اهدافش بر رسیدن به همین ترکیب حکومت موجود این بود که کار مصالحه را آقای عبدالله میگیره و آقای عبدالله حاضر به هر نوع تنازل است. آقای عبدالله در هر گونه معامله با تحریک اسلامی طالبا هیچ چیز را از دست علت ظاهر نمیته. در حقیقت یا آقای غنیست که با آمدن توافق، با تحقق توافق نامه صلح و بالاخره به نتیجه رسیدن گفتگاه صلح، آقای غنی چیز برای اساس دادن داره. آقای غنی طبعا مقاومت میکنه و بدون شک گپایی که از آقای امرالله صالح ما میشنویم یا آقای سرور دانش میشنویم، او بدون مشوره و بدون
خواست آقای غنی نه بیان میشه و نه به خرد رسانه داده میشه. پس در کل شما جناب استاد اشاره داشتین که تصمیم نهایی در کل آقای عبدالله میگیره من حیث رئیس شورای عالی مصالحه، ولی سخنان دو معاون رئیس جمهور بیانگر چیست؟ من پیشتر گفتم که این یک نوع عکس العمل است که آقای رئیس جمهور در برابر مواقف آقای دکتر عبدالله و اعضای شورای عالی مصالحه ابراز میشه و ما دب تبن و میتونم با قاطعیت بگویم که همچی اظهارات نه تنها وجاهت آیت حکومت جمهوری اسلامی افغانستان تحت سوال قرار میده، بلکه افکار عمر هم جدا تعریض و تحریک میکنه که حکومت حاضر نیست بر رسیدن به صلح از تنازل کار بگیره و از مواقف قبلی خود و عدول کنه یا کنار بره. استاد، سوال از شما، نظر شخصی شما، موقف شخصی شما چی است که آیا روزی اگر قرار باشد که جمهوریت فدای مذاکرات بین الافغانی و یک تعامل سیاسی با طالبان شد، شما شخصا میپذیرین که ما یک نظام دیگر داشته باشیم که او جمهوریت نباشه؟ ببینین، ما در ورای صحبت‌های خود گفتم، آقای اوریان به او اشاره کرد، مسلمات را که حقوق اسلام و نظام سیاسی اسلام روی از این تاکید میکنه آزادی شهروندی است. مراد ما از آزادی، چی آزادی فردی، چی آزادی سیاسی، آزادی قانونی است که حدود در زیر قانون معین و مشخص میسازه. و ما حالا شما قوانین دارین جناب استاد، قانون اساسی دارین و بارها شما هم تاکید داشتین که قانون اساسی فعلی افغانستان خیلی هم اسلامی است و همه قوانینی که در افغانستان فعلا نافذ است، ولی سوال اینجاست که اگر روز شوه که شما باید جمهوریت را قربانی بکنین در مقابل تفاهم و مصالحه با طالبان، آیا شما شخصا میپذیرین که جمهوریت نه، یک نظام دیگری باشه؟ آقای عباسین، یکی بازی با کلمات است، یکی دنبال منافع ملی رفتن است. برای ما منافع ملی نسبت به هر چیز برتری دارد. چقدر جمهوریت رد داره به منافع ملی جناب استاد؟ اجازه بدید من بس خود تکمیل کنم. ما برای پایان جنگ که از ما نیست و بر ماست، از ملت مظلوم افغانستان هر لمحه و هر لحظه قربانی میگیره که شهادت یوسف رشید درست پیش یکی از مظاهر ایچی است. این فاجعه است در افغانستان. ما باید هرچی زودتری جنگ لعنتی را خاتمه ببخشیم. برای خاتمه جنگ بدون تنازل و بدون عدول از مواضع قبلی ناممکن است که ما وصل دسترسی پیدا کنیم. میمانم نظر شخصی من بارها گفتم، یک بار دیگر میگم که ما ساختار شکنی سیاسی و امنیتی و نظامی را دیگر در افغانستان هرگز تکرار نکنیم. نه ای را ملت افغانستان میپذیره و نه تقاضای زمانی را میپذیره. نباید خلای قدرت در افغانستان به وجود بیام. ما با وجودی که منتقد شدید حضور قوای نامیمون خارجی در افغانستان بودم، ما خواهان خروج مسئولیت آمیز قوای خارج از افغانستان هستم که منتج به اگر خروج آنی صورت بگیره که عملی هم نیست، نباید خلای قدرت در پای خود داشته باشم. جناب استاد، یک سوال دیگه هم پاسخ شما را گرفتیم و موقف شما بیننده‌های ما حتما دانستن. سوال اینجاست که در نهایت در آباد بزرگ کابل تصمیم میگیره که باید چگونه نظام و چگونه مصالحه نهایی شود؟ طالبان و سایر حلقاتی که با طالبان یک جان نامشان برده میشه، چی کشورهای منطقه است، چی قطر و غیره است، و یا ایالات متحده آمریکا و متحدینشان که نظام آینده افغانستان چی است و اینا چگونه بر وفق منافع خودشان رو مناسب میبینه؟ الان ظاهر امریکایا توپ گویا در میدان دو طرف انداخته که دو طرف در برابر یک آزمون و یک چلنج بزرگ قرار دارن که یا باید برای حل و فصل منازع موجود افغانستان همدیگر پذیر شوند، از تحمل و مدارا کار بگیرند. ولی در نهایت ما فکر میکنم که تصمیم گیرنده اصلی ایالات متحده آمریکا خواهد بود، متاسفانه. چرا؟ از توافقنامه سیاسی که بین ایالات متحده آمریکا و تحریک اسلامی طالبا یا به زعم خودشان امارت اسلامی افغانستان به امضا رسیده، برمیآید که آمریکایی‌ها تصمیم گیرنده هستند، آمریکایی‌ها با طرف مقابل که طالبان معامله کردند،
ای طالباس که به امریکا تحت سپردن که از خاک افغانستان علیه منافع امریکا و مطلفین امریکا استفاده نمیشه و گروه های معارض با منافع امریکا یا بزن اگر جناب استاد با عرض معذرت صحبت های شما را قطع میکنیم یک صحبت مرتبط را میخواییم نظر شما داشته باشیم تو ایالات متحده امریکا با طالبان انجام داده نه با یک گروه درست. سیاسی شما گفتین ایالات متحده امریکا در نهایت تصمیم میگیره که نظام آینده افغانستان چی خواهد بود و این مصالحه با کدام طرف نهایی شود که میان دولت جمهوری اسلامی افغانستان و طالبان یک دوران برگزار شده اگر تصمیم گیرنده ایالات متحده امریکا است ما فشارهای قبلی را مگر در نظر داشته باشیم مذاکراتی را که با طالبان امریکا آغاز کرد مذاکراتی که منجر به یک اعلامیه مشترک در کابل میان ایالات متحده امریکا و حکومت افغانستان شد و در نهایت پذیرش این که مذاکرات میان افغانان نیز بر مبنای توافق دوحه به پیش برا حالا همه موارد قابل قبول نبود با کابل هیچ کسی در این مورد شک نداره پس سخنان آقای صالح جایی را میگیره مثلا اینا میگن که حتی اگر ما سرخم میکنیم حتی اگر منجر به صلح هم شو و هیچ عزتی نداره مسائل دیگری را اشاره میکنن که ارزش هاست که ما میرزمیم و اگر یه ارزش ها را امروز از دست بتیم فردا صلح میه آیا تصمیم به دست آقای صالح و در کل ارگ ریاست جمهوری هست یا نه اگر هر گونه موقف بگیرن ببینین اظهارات آقای صالح و معاون دوم رئیس جمهور تا جایی که ما شنیدم و از گزارش شما استنباط کردم این به نفع صلح نیست و نباید اظهارات عنوان شود به خاطر اینکه فضای اعتماد به بسیار سادگی به دست نیامده اگر فشار خارجی است اگر فشار اتحادیه اروپا است یا امریکا است یا دولت قطر است یا گویا الجزایر فشار حکومت پاکستان است دو طرف وادار ساخته که حداقل بیان روی طرز العمل یا کارشیوه توافق کنند در حالی که هنوز مذاکرات روی اجندای اصلی آغاز نشده بنان این فضا را باید به این صورت ما مکدر نسازیم اظهارات غیر مسئولانه نکنیم و تا جایی که ما از زبان تحریک اسلامی طالبا شنیدم حتی گپای ملا برادر که ما در یکی از شفاخانه‌های کراچی با زخمی‌های طالبا داشت شنیدیم اظهارات از او تخریش کننده نبود و او نگفت که ما مذاکرات با لطایف‌الله با بانهای مختلف به حساب چی میکنیم با تعطل و تأخر مواجه میسازیم بنان از دو طرف اصل نیت نیاز است افکار آمیه خیلی کوتاه استاد آیا موقف گیری هایی که در کابل میشنویم و از طرف دو معاون رئیس جمهور بیشتر ایراد میشن بر نتایج مذاکرات میان افغانان تاثیرات داره تا این حد که یا طور سوال را مطرح کنم آیا ابزار و وسایل در اختیار کابل است که پروسه را به سبوتاژ برسانه اگر اتهاماتی که وجود داره که گویا تلاش این گونه است با سفر اخیر سرپرست وزارت دفاع امریکا را به افغانستان حاوی یک سلسله پیامهایی دارم که از جانب حکومت امریکا و حکومت افغانستان داده شده و شاید یکی از عوامل خشم آقای صالح و احتمالاً معاون دوم رئیس جمهور در برابر اعلام موقف جدید حکومت امریکا است اگرچه یک مقام نظامی است اما ما فکر میکنم عامل پیامهای مهم از جانب حکومت موجود امریکا از وقتی که از عمرشان کم باقی مانده به افغانستان بود و او خواهی نخواهی ایالات متحده امریکا در جستجوی از است که گفتگوها به یک نتیجه الظاهر منتج شود و بدون منتج شدن این مذاکرات به یک نتیجه ملموس و مشهود باز ایالات متحده امریکا جدا هم از نظر افکار عامه داخلی و هم از نظر افکار عامه جهانی در معرض پرسش های عدیده قرار خواهد گرفت سپاس اوریاس پتوله که در امریکا پیامونه ډیر روښانه دی د ټرمپ دی داره شلم د جنوري هلته تغییرات راځي دلته اوسنۍ اداره ډیره هڅه کوي وایي چې دا نهایي ده لکه په دې وروستیو کې تېره ورځ تاسو ولیدل د امریکا د دفاع وزارت سرپرست راغی او هغه ولسمشر غني ته یو ډیر روښانه پیغام درلود ویل چې د مې وروستیو کې د دوحې د توافق پر بنسټ دوی وځي له افغانستانه تناقض دوی وایي د دوی خاص قوتونه چې افغانستان ته راغلي وو دوی به تر ډیره وخته پورې خپل مبارزې او خپل د ترهګرۍ پر وړاندې جنگ ته ادامه ورکوي دا څه ښیي په ټوله کې آیا فکر کوئ چې یو څه د امریکا سیاستونه دوه مخې دي دې خوا کابل ته ډاډ هم ورکوي اخوا طالبانو ته هم ډاډ ورکوي چې موږ وځو دوی ته وایي شته یو هغوی ته یې وځو دا څه روان دي مننه ښه پوښتنه ده عباسین صاحب دوه شیانو باندې تصمیم نیول سوی ده او هغه نه تغییرېدونکي دي
لومړی لوی خوا اسلامي امارات او لبل خوا امریکا یو هوکړه امضا کړې او په دې هوکړه کې هیڅ تغییر ناراضي او جو بایدن بل دې هوکړه نه بشپړ ډول ملاتړ کوي او یوازینی جی چې له ترامپ نه به تشکر وکړي هغه به دا هوکړه وي دې کې تغییرات ناراضي او بل یو شی باندې چې ډیر مهم ده هغه فیصله سوی ده چې دواړو پلاوو د بین الافغانی مذاکراتو بنسټ د قطر د سولې هوکړلې قبول کړای ده. څنګه تاسو په امریکایانو دونه باوري یاستئ اوریا صاحب؟ که تاسو وایئ چې د هوکړې نه نه دي وتلي یا نه وځي او یا دا فکر کوئ چې هغوی کومه خبره وکړي، یعنی امریکایان او بیا دوه متفاوت اعضاب چې بدلیدونکي هم دي د واک واګې، دوی باندې څنګه ستاسو باور دومره قوي دی چې دوی به له دې وکړي نه وځي؟ دوی به دا منې چې امریکانو لپاره خپلې ګټې مهمې دي او هغوی ته خپلې ګټې معیار دي او د هغوی ګټې دا دي چې نور شل کلن ناورین ته د پای ټکی کیږي او نور په دغسې فاسده افرادو اشخاصو باندې خپلې پیسې او خپلې وینې بې جایه مصرف نه کړي او امریکا په سلهاوو اقتصادي نظامي سیاسي مجبوریتونه لري چې د افغانستان جګړې ته باید پای ټکی کیږي او د همدغو مجبوریتونو خو مجبوریتونو ته په کتو دغه څه فکر نه کوئ اوریا صاحب؟ یو څه ذهنونو کې تابو شوي هم دي. یو چا وویل چې که د امریکا پاوځ هره ورځ سنیکس، یعنی دا عادي چپس او دا شیان هم وخوري، نو د افغانستان د اوږدې جګړې مصارف یې بالاخره کې وکړي که ونه کړي ډېر لوړ دي. د هغوی دپاره دا کوچني مسایل دي، 4 میلیارده نه چې 10 میلیارده هم مصرف کوي، هغوی ته ډېر کم دي د بمونو او نورو سره یو ځای. خو اساساً پوښتنه دا ده چې په امریکا او د ټرمپ په ادارې بیا ورپسې د جو بایډن په دې موقف ګیری چې تاسو ورته اشاره کوئ چې دا به نه وځي له دې تړونه، څنګه ډاډه یاستئ؟ یعنې دا تضمین خو اوس نشته ده او دوی په تیر کې دا ډېر تکرار کړي تړونه نه وځي. دواړه حزبونه هم دیموکراتان او هم جمهوریت غوښتونکي په مشترک ډول باندې د سولې مذاکرات له اسلامي امارات سره مخکې بوتلل. ښاغلی خلیلزاد جمهوریت غوښتونکی و او یوه ښځه چې دا اوس دا پتنې نوم د مالیا د وتلی ده هغه د ده مرستیاله وه، هغه دیموکراتانو پورې اړه درلودله. پس دیموکراتانو او جمهوریت غوښتونکو په ګډه دغه مذاکرات په یو تفاهم او توافق مخکې بیولي او په ګډه یې هوکړه لیک امضا کړی ده. پر دې بنسټ دواړه ګوندونه دغه سولې هوکړه لیک ته ژمن دي او په خپله ساحه کې عملي کوي. یوازینی جای چې د امریکا په ټول بهرني سیاست کې دواړه ګوندونه په توافق لري هغه د افغانستان د سولې هوکړه لیک ده او یوازینۍ نقطه چې جو بایدن له ترامپ سره توافق پ لري هغه هم همدغه د سولې هوکړه لیک ده. راځئ همدغه د سولې هوکړه لیک دا ستاسو فرضیه هم په پام کې ونیسو چې دا بایدن هم ومنه او بالاخره تطبیقي حالات یې دوام پیدا کړ. د دوی د داسې یوې ادارې چې هغوی د تلو په حال کې دي او دغه قضیه غواړي په خپل نوم افغانستان کې تمامه کړي او د جنوري تر 20 پورې ډیر باورونه دادی چې دا پروسه دی حالت ته ورسوي چې بیا ترې وتل نه د افغانانو لپاره ډیر اسانه وي نه د امریکایانو لپاره. دې ته په پام اوس دریځ اخیر د دوی د دفاع وزارت د سرپرست اوریا صاحب دا دی چې زموږ خاص قوتونه چې اول افغانستان ته راغلي وو دوی به اخیر وځي او دوی به تر ډېره حده پورې مبارزې ته دوام ورکوي په دې هیواد کې. بیرته وایي مې کې وځو ټول وځو، یعنی څه وایي دوی؟ وره دا خبره خو درسته ده، مشکل نشته. دی تللی ده د خاصو ځواکونو له قرارګاو نه یې لیدنه کړې ده او دوی دا ځواکونه نور ځواکونه وباسي، 2500 ځواکونه پرېږدي او دغه 2500 به ورو ورو د جوزا تر میاشتې پورې وځي او هغه آخرین ځواکونه د دوی چې له افغانستانه د جوزا په میاشت کې وځي هغه به دغه ځانګړي ځواکونه وي او د جوزا تر میاشتې پورې له دغه حکومته له ارګه له کابله امریکا ژمنه ده دفاع ترې نه کوي او حمایت نه کوي، هم نظامي هم اقتصادي دا مکلفیت ده. اما شی چې مهم ده امریکا باید مسؤولانه ووزي او مسؤولانه وتل دا دي چې هغه جدول زماني سره چې د قطر د سولې هوکړه لیک ترتیب سوی ده دوی باید ګام په ګام له همغه جدول زماني سره سم ووزي او په همدغه چوکاټ کې چې ووزي هیڅ نوه سیاسي خلا نه رامنځته کیږي او ټول نهادونه با هغه پر ځای دي. په نهادونو کې تغییرات په کوم چوکاټ کې؟ په څنوم
ګوره چوکاټ خو معلوم ده په غی باندې خوشبختانه وایم چې دواړو پلاو په باندې هوکړه کړې ده او هغه چوکاټ د قطر د سولې هوکړه لیک دوی د خپلو مذاکراتو د بنسټ په حیث باندې منلای ده. وخت چې هغه د مذاکراتو د بنسټ په حیث منلای ده دا په دې معنی ده چې دوی ژمن دي چې په راتلونکي کې باید نوی اسلامي حکومت ولرو او دوی په دویم پړاو کې په حقیقت کې نوی اسلامي حکومت منلای ده. تنها په میکانیزم باندې دوی خبرې کوي، په اجزاو باندې دوی خبرې کوي، په پالیسیو باندې خبرې کوي، په ډول باندې رهبری. یو د خو اخلا روریا صاحب اخیری پوښتنه مطرح کوم، امرالله صالح، سرور دانش، په ټوله کې ارګ جمع د حکومت نور ملحوظات او زمایم چې په هغې کې مصالحه عالي شورا هم راځي، که چیرې دغه ډول څرګندونې کوي په ځانګړې توګه د ولسمشر لومړی مرستیال، دا ضرورت دی، سبوتاژ دی، تخریب دی، او که حد اقل وروستۍ هڅه چې هغه څه چې دوی یې غواړي له لاسه یې ورنه کړي؟ ګوره چې دا نه ضرورت ده او نه اړتیا ده، دا د پلاو وظایف دي او دندې دي چې خپلې دندې او وظایف سر ته ورسوي. ښه ده، هغوی هر خو خپل تاسې وضاحت ورکړ. د صالح صاحب څرګندونو نه هدف څه دی؟ یعنې اړتیا یې ویني که سبوتاژ غواړي، که حد اقل هغه دریځ دی چې دوی غواړي؟ که صالح صاحب ده، که دانش صاحب ده، که ډاکټر صاحب غنی ده، دغه څرګندونې د سولې سبوتاژ ګڼل کېږي. اما د خوښۍ ځای دا ده چې دوی د سولې لړۍ ټپه نسي درولی. دوی په نسبي ډول سره کولی سي چې ځنډونه او خنډونه رامنځته کړي، لکه دا نه لاس میاشتې چې رامنځته کړي دي. اخري خط څه دی چې له دغه کارونو نه چې پې تور لګول کېږي؟ تاسو اشاره درلوده په هغه خط کې نور ودرېږي، ووایي چې نور خو څه نه کېږي. هغه خط معلوم ده، وخت چې دویم دور مذاکرات شروع کیږي، په دویم دور د مذاکراتو کې په نوي اسلامي حکومت په دستبندۍ باندې کار کیږي، خبرې کیږي، ځکه دغه ټولنه نوره له جنګ ستړېسوېله فاسد حکومت ستړې سوې ده. اړینه ده چې اوس افغانان د یو ټیم په حیث باندې د خپلې ټولنې د ژغورلو لپاره. ښاغلی وریا، ډېره زیاته مننه کوم، وخت مو بیخي پای ته رسېږي. ستاسو له څرګندونو نظریاتو مننه کوم، ایوبي صاحب نه مننه چې په لومړۍ نیمایي کې راسره، او دغه راز له استاد فریور چې په دې بحث کې ونډه واخیسته، خپل لیدلوري تاسو سره شریک کړه. له تاسو هم ډېره مننه. دا پروګرام پای ته رسو، تر بیا.